الحمد لحضرة الجلالة، والصلاة والسلام على خاتم الرسالة، وعلى آله وصحبه هم أهل الفضل والعدالة. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله يدعو إلى دار السلام. صدق الله العظيم. اللهم صل وسلم على النبي الأمين. انتهائی قابل احترام، عزت مند و کتن کو اور دن کو مسلمانان و معاشرہ کی دا امن و امان پہ حوالے سرا دیوسو خبرو و سلسلہ کی استاد و خدمت کی مخاطبی ہوں۔ ہر انسان پدی دنیا کی بنیادی ضروریات دری، بہاغی بنیادی ضروریات کی روزگار یو اہم مهم ضرورت دے، جدہ پارا انسان محنت کئی، کوشش کئی، جد و جہد کئی، اگر خاص روزگار دا پارا زان تیار ہے۔ معاشرہ کی دا سے انسان تک کامیاب انسان ہوئی رہی ہے، لیکن یو انسان اگر امید خود یو بہترین روزگار لری، لیکن حقید پارا دا انسان تیارے نہیں، معاشرہ کی داس انسان ناکام گنلے کی گئی۔ دا خود دنیا پہ حوالی سرا یو دستور و قانون دے، خود دین زیاد ضرورت دا دی قانون و دی مثال دا آخرت پہ حوالی سرا۔ محترمو، دا آخرت زندگی حقا خدائی و ربانی زندگی دا حقا داسی ویڑیا او مفت کی دا ملاویدو زندگی ندا۔ قرآن کریم اللہ تبارک و تعالی فرمائی، انہو من یأت ربہ مجرما فإن له جہنم لا يموت فيها ولا يحيى ومن یأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلا جنات عدن تجری من تحتها الانہار خالدین فيها وذلك جزاء من تزکا۔ تو انسان جرم پہ حالت کی اللہ دربار تا حاضر شو، رب کریم فرمائی بدغی انسان دپارا جنت جہنم ٹھکانہ دا۔ او یو انسان دا ایمان پہ حالت کی بدا سے حال کی جد نیک اعمال کری، رب کریم جل وعلا فرمائی بہترین اولوی درجات دا سے انسان دپارا، دا سے درجات، دا سے باغونا، ہمیشگرائی باغونا چی دا حقی لاندی چھنی بہی اور ہمیشہ بوئی شاقی کی، رب کریم فرمائی وَذَلِكَ جَزَاءُ مَنْ تَزَكَّى۔ دادا حق انسان دا پارا دا پا دادا چاہا زان صفا کرے وی، زان ستر کرے وی، محنت کرے وی، ہر قسم جرائم انہیں زان بچ کرے وی، دادا جنت ماحول دے، جنت دار الامن دے، دار السلام دے، اللہ تبارک و تعالی فرمائی دار السکون دے، دا اطمینان زے دے، دا سلامتی اور دا امن زے دے، ہر قسم جرائم چاہا مون کو دنیا کی وین و جنت کی دلدہ سی جرائم وجود دا ناممکن و محال دے۔ اللہ تبارک و تعالی فرمائی لا تسمع فیہا لاغیہ، اس قسم لغویات و جنت کی نشتہ دا رسو مولوری، لا يسمعون فیہا لغم ولا تأثیما۔ سورة الواقعہ کے اللہ فرمائی نو پکی دا گناہ کارنوی، نو پکی لغویات و بکواسات، رب کریم فرمائی لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا، اس قسم لغویات، اس قسم دھوکا و فراڈ و دروغ دا جنت کی دار الامن دے۔ حق اعمال شہاغا جنت کی ناممکن دی، دنیا کی بہ انسان دا حق قسم اعمال نزان بچ کے اجتناب دے، بدی دنیا کی بہ انسان دبل انسان وینا نتوئے لا حق قتل بنتوئے، انسان بدبل مال نمتوئے، انسان بدبل عزت و عبوت نقصان رسی، دوکا و فراڈ دروغ بنوئی، حیبت بنکی، حسد بغض کینہ بن ساتی، نو کم یو انسان چی پخپل معاشرہ کی امن و امان قائم ہوئے، والدین ہوتے والدین ہوتا تکلیف سبب کو نگر زیر ہوئے، رون و خویند ہوتا تکلیف سبب کو نگر زیر ہوئے، پکور کی پگاون کی گاونڈی دفارا سبب کو تکلیف کو نگر زیر ہوئے، پکلی کی کلیوان دا پارا پا علاقہ کی علاقوان دا پارا دا انسان سبب دا تکلیف کنا گرزی لیے، نو دغی انسان دا پارا با دغی انسان با دغی دار الامان، دار الامن، دار السلام دفنی مرجوری کے رکن مجھوئی۔
حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما فرمائی عن ابن عباس رضی اللہ عنہما ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خطب الناس یوم النحر فقال یا ایوہ الناس ای یوم هذا قالوا یوم الحرام قال ای بلد فای بلد هذا قالوا بلد الحرام قال فأي شهر هذا قالوا شهر حرام قال فإن دماءكم وأموالكم وأعراضكم عليكم حرام كحرمة يومكم هذا في بلدكم هذا في شهركم هذا فأعادها مرارا. ابن عباس رضی اللہ عنہ فرمائے چې د لوی اختر ورځ باندې رسول الله مبارک د خلکو وړاندې خطبه ارشاد فرمایله او وی فرمایل چې اے خلکو دا نن ورځ دې باره کې تاسو څه خیال دی؟ دا کومه ورځ ده او دا کوم یو ښار دی او دا کومه میاشت ده؟ صحابه کرام عرض کو یا رسول الله دا قابل احترام او د عزت لایق ورځ ده، دا د عزت او د احترام لایق شهر دی، دا د عزت او د احترام لایق میاشت ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې څنګه تاسو ته دا قابل احترام دی، د عزت لایق دی، نو واورئ ستاسو خپلو کې ستاسو وینې ستاسو اموال مالونه ستاسو عزتونه تاسو دپاره داسې قابل احترام دی، داسې د حرمت لایق دی، داسې د عزت لایق دی، لکه څنګه چې دا ښار او دا ورځ او دارنګې دا میاشت دا تاسو دپاره قابل احترام ده. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما تچا خط لکھو، کتب رجل الى ابن عمر رضی اللہ عنہما فکتب الی ان اکتب لی بالعلم کلی و تولی گل چی ماتا دا علم لب لبا خلاصت العلم رات بیان کولی گراتا. فکتب الی ابن عمر رضی اللہ عنہما ان العلم کثیر، اگوی ور تولی گل چی اے انسانا دا علم خدیر زیاد دیو وسیع علم لے، لیکن ولیکن استطعتا ولیکن ان استطعت ان تلقى الله عز وجل خفيف الظهر من دماء الناس خميس البصر من اموالهم كاف لسانك عن اعراضهم لازما لامر جماعتهم فافعل. دا کارونه وکړه چې د الله په حضور کې حاضرېږي چې ستا په شا باندې د چا وینه نه وي پرته، چې ستا په خېټه کې حرام مال نه پروت، او دارنګه په دنیا کې د بل عزت او آبرو ته نقصان نه رسولي او اجتماعیت ته نقصان نه رسولي. دین اجتناب کا اللہ رب العالمین با دستا تا دا پارا حقا کلی نعمتنا حقا بتا تمیلوشی رب کریم جل جلالہ دا طرف بتا تمیلوشی. محترمو باید چی مولا دا عزم دا ارادو کو چی مون با دبل جان تا نقصان نرسو، دبل عزت و عبرو تا نقصان نرسو، دارنگی دبل اولاد تا نقصان نہ رسو، بلکہ پا معاشرہ کی بدا یو مشیر بہترین مشیر پا حیثیت بانے وقت رو، دا خیر خواہ پا حیثیت بانے دا وقت رو چی دبل اولاد تا نقصان نہ رسو. عزت مند تاسو ہو رہی منظم انداز کی مافیا گرزی علکان نوجوانان پا آئیس کی مبتلا شو، پا نشو کی مبتلا شو، چرسیان پا ڈریان اکر دب والدین و احترام دا غید ذہنیت نواتو، والدین دا پارے باعث دا تکلیف اگرزو دا داسی کسا محافر اللہ دا غی خلق دا ہم وائی چی مبارک میاشتا مبارک ورزی دی ناروانی دی دا اللہ رب العالمین در بارتا حاضری ہو کئی رجوع کئی اللہ رب العالمین دی چی دا پیشا من لوگ جیزو منگا بیا دا بلچا دا گمراہی کوشش نہ کرو، اور دارنگی حق افراد حقی دا خپل کوشش شروع کی سوچ دیو کی چی دا اولاد منتکم کمزے کی چا چا سر مونگا دی ناس تا پاس تا کرو دا حقی نگرانی دیو کی دا دا ہر انسان سے مواری دا باید چی پدیو اور شروع کی مونگا دا عزم مسمم ہوکو چی دا خپل ماضی بادن نظر ہوکو اللہ رب العالمین کا نجوب ہوکو تو بتائیب شدہ اللہ رب العالمین کا دربار کی، اور دارنگی آئندہ مستقبل دا پارا نوے پلانی جدید لاری عمل توے ہو اور داغی مطابق ہوں روان شو. اللہ رب العالمین دل مکہ رچن گزارشات و مالی عمل قول توفیق را نصیب کی. اقول قولی هذا و استغفر اللہ لی و لکن و لسائر المسلمین.